لا نبي بعده ولا رسول بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين صدق الله العظيم. زما معززین و طلباء کرامو دا مختصر الحضوری نن دریم درس تاسو ته بیانېږي. نو مصنف علی رحمت د طهارت نه شروع کړی ده چې کتاب الطهارت. کتاب په لغت کې یو څیز جمع کول او یو څیز په هغه کې جمع کېدلو په معنا سره راځي. په دې کې هم ډېر حروف جمع شوی دی وجن ورته کتاب وایي، یا کتاب په معنا د مکتوب سره هم استعمالیږي لکه خلق په معنا د مخلوق سره. او اصطلاحي تعریف د کتاب، کتاب د هغه مسائلو مجموعې ته وایي چې مستقلا دا معتبر وي او په مختلفو انواعو باندې مشتمل وي یا په مختلفو انواعو باندې مشتمل نه وي. بیا د نحوي ترکیب په اعتبار سره دا کتاب د طهارت دا خبر دی او مبتدا ورته محذوب دی چې هاذا کتاب الطهارت. نو هاذا به ورته مبتدا شي او کتاب مضاف طهارت مضاف الیه مضاف سره د مضاف الیه نه به ورته دا سو ګرځول شي خبر، مبتدا سره د خبر نه جمله اسمیه خبریه. دویم دا چې دا به بل احتمال پکې دار چې دا به مبتدا شي او خبر به محذوب شي لکه کتاب الطهارت هاذا. نو کتاب مضاف و طهارت مضاف الیه دا مبتدا و هذا بول خبر شی. او دریم دارے چی دا مفعول واقع شی دا فعل محذوب دا پارا، خذ هذا کتاب، خذ کتاب طهارت یا اقرا کتاب طهارت. نو بیا طهارت په لغت کې څه ته وایي دا کتاب وضاحت وشو. نو طهارت په زمه د توا سره یعنی هغه وبو توای چې په هغه سره پاکی حاصلولې شي، په زمه د توا سره او په کسه د توا سره اعلی د نظافت دا هغه اعلی چې هغه سره پاکوالی حاصلولې شي. او په فتحه د توا سره دا مصدر دی مطلق سره صفائی او د نظافت په معنا سره راځي. او په شریعت کې د طهارت دا د نجاست کا حکمی وی او کاغا حقیقی وی داغی نا پاکی دو توائی. او بعض علماء اکرام فرمائی چی طهارت د درې اندامونو وینځلو او د سر د مسکولو نوم دی. او د وجوب د طهارت دا سبب دا بیودسی دا حدث دی که دا حکمی وی او که دا حقیقی وی. دویمه خبره دا ده دا کتاب الطهارت ولی مقدم کلی شو. نو د دې په باره کې الله رب العزت په قران کریم کې فرمایي، الله رب العزت د چا سره محبت کوي؟ ها هلکو سره چې هغوی څه کوي، ځانونه پاک ساتي او توبه وباسي. لکه سوره بقره آیات نمبر 222، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ان الله يحب التوابین ويحب المتطهرین، بے شکا بغیر د شک او شوبې نه بے شکا الله رب العزت محبت کوي چا سره څوک چې الله ته توبه وباسي، محبت کوي الله رب العزت هغه چا سره چې هغوی ځانونه پاک ساتي. بل حدیث شریف کې راځي امام مسلم رحمت الله علیه جل نمبر اول کې فرمایي، حدیث د نبی علیه السلام ذکر کوي چې الطهور شطر الایمان، پاکواله دا د ایمان یو حصہ ده. او بل دا شاند کی بل ترمذی شریف کی حدیث شریف راضی مرفوع حدیث دے چې الطهور نصف الایمان، پاکواله دا نیم ایمان دے. نو د دې وجنه مقدم کو بل وجدا دا چې مشروعات دا سلور قسم دی، یو خالص حقوق الله دی، بل خالص حقوق العباد دی. نو بیا چې دا دوانه جمع شي مگر
دا اللہ رب العزت حق چی دے دا غالب بھی او بیا پا دے طولو کی عبادت چی دے دا دا طولو نزیاد چی کم احام عبادت دے حقا موز دے ذکر حدیث شریف کے راضی چی اسولات و عماد الدین دا موز دا دا دین بنیاد دے اس طرح دا نو دا توحید نفس و دا طول نولان دے ہم موز پر شوے دے او دا طہارت دا منز دا پارا شر دے او مفتاح صلات الطہور کنجی او چابی دا منز دا پارا دا پاکوالے دے نو دا او قانون ہم دا دے چی شرط دا مقدم پا حق اسیز بانی پا مشروط باندے نو طہارت مقدم کلیشو پا منز او پنور عبادتو نو مانے وز دا او دس فرائضو ترازو چی پا او دا سکی سو فرز دینن با بدے نن زمان درس با اوداسه پا فرائضو باندی بی سوره مائده که اللہ رب العزت فرمائی یا ایوها الذین آمنو اید ایمان خواندانو اذا قمتم الى صلاتی کل چتاسو دموند پارا دو دردو اراده اکلینو فاغسلو وجوهکم نخفل مخونو منزی و ایدیکم الى المرافق یوینزی لا سنا تر سنگلو پوری وامسحو برؤوسکم او مسحو کلی پخپلو سرونو بانی و ارجلکم الى الکعبین او وینزی خپید گٹو پوری خپید گٹو پوری وینزی دا سلور فرائض کم چی پاودس کی دینو دا دسن ثابت دی دا کتاب اللہ نا نو دلتا یو خبر دا یاد ساتی چی دا آیات پا اجماع سرادا مدنی دے دکا چی پا امام بخاری رحمت اللہ علیہ پا خبل کتاب کی پا صحیح البخاری کی دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ دا ہار دو رکی دو واقعہ بیان اولا چی دن رست بے دا آیات مبارک نازل شو او دا واقعہ پا اتفاق دا حجرت سرا دا حجرت نسمو دا پس پی خشوی وا لکه مسلمانانو چې هجرت کړو نو هغه نرسته دا آیات مبارک نازل شوی او نو ثابت شو چې دا آیات مدنی دي او دا خبره هم ثابت ده چې د مونږ فرضیت په وخت کې هم په مکه کې او داس پر شوی وو لکه ابن عبدالبر رحمت الله علیه فرمایلی دي چې ټول د اهل مغازی او دا خبره معلومه ده چې نبی علیه السلام د مونږ فرض کېدو نه پس حس یو منز هم بغیر د طهارت نه نه دی کړی اوس پاتې شوه دا خبره چې کله اودس باندې د وړاندې نه عمل موجود و نو د آیات نازلې دو حکمت سره دی نو مولانا عبدالحی لکنوی رحمت الله علیه فرمایي چې د دې حکمت دا دی چې د اودس فرضیت دا مطلوب القرآن شي یعنی د قرآن کریم نه هم د فرضیت ثابت شي او دا احتمال هم څه چې اول دا آیات چې په هغه کې د اودس ذکر دی په مکه کې نازل شوی وي او د فرضیت د مانځه سره نازل شوی وي او باقی آیات چې په هغه کې د تیمم ذکر دی په مدینه منوره کې نازل شوی وي دلته زمونږ غټ اختلاف هغه د روافضو شاګانو سره دی وی وی روافض شیگان وی چی ومسحو برؤوسکم تاسو مسحو کئی پسرونو بانی و ارجو لکم دی پلام مانی و ارجو لکم من خو و ارجو لکم وایو پلام بانی من فتح وایو یعنی زور پی وایو و دوی وی چی پدی بانی زیر کسر با پی وی و ارجو لکم الالکابین و تاسو مسحو کئی پخپو باندی نو در روافض او په دې کې د اهل سنت او جماعت سره اختلاف دی هغه خپې نه وینځي په دې کې دوه قرات دي یو قرات د حضرت نافع رحمت الله علیه دی د ابن عامر دی د امام حافظ رحمت الله علیه د امام کسائی رحمت الله علیه او داسې نور قرا حضرات دی دوی وایي چې د قرات د لام چې دی نو دې ته به نسب ورکې او نور قرا وایي چې نه د ته به جر ورکې نو د پیلنی قرات فائدہ دا چې د دوانو خپو وینځل دا فرض دی ځکه قرات د نسب
مطابق عطف د چا باندې دے د دپ وجوه حکم باندې دے منگوایو فاغسلوا اوینزی وجوهکم مخونا اخبل و ایدیکم اخبل لاسونا الالمرافق سنگلو پوری سنگلو سرا ومسحو برؤوسکم مسحو کی پسرونو مانی و ارجو لکم من اتفکو پچا باندی وجوهکم باندی او دوی وی نا من دا ارجو لکم اتفکو پچا برؤوسکم مانی دوافیز وی چی و ارجو لکم من وایو نو منگ ورتا وایو چی دخپو وینزل دا فرض دی او دا دوی عطف چی دے دا پا وجوہ حکم باندے دے کم چی پا وینزلو کی شامل دے او دا سنت دا صحابہ کرامو دے دا اجماع اہل سنت والجماعت نا ہم ثابت دے او کم چی دا جر والا او دا کسرے والا دا زیر خبر دا نو امام شافعی رحمہ اللہ فرمائی وی دا نسب او دا زور پا صورت کے با اثبات دا غسل دا خپو رازی او دا جر او دا کسری یعنی دا زیر پا وجہ کے با پا وقت کے با اثبات دا مجا دا جواز دا مسال الخوفین رازی او جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ فرمائی چی دا دے آیات مطابق چی کم امام شافعی رحمہ اللہ دا قول کرے دے دا احسن الاقوال دے دا بہترین قول دے منگا خوب پخپو مسم کو بالکل جائز گنو چی کل زمنگ موزے پخپو وی چی کل موزے پخپو کلے وی نو بیا و ارجو لکم کا منگا بیا دا عطف کو پو بیروس کم مانے نو جائز دا او چی کل منگ موزے نوی پخپو کلے نو بیا دا منگ عطف کو پو جو حکم باندے او بل دا گنو احادیثو نا دا خپو وینزلو پا بارکی راغلی دی جمعیومت نا ہم ثابت دی لکا نبی علیہ السلام پیو سفر کی اس صحابہ کرام سے کسان اولی دل چہا گوئی تمازیگر دا منز پارا او ٹیم مختصر انو ہوئی او دس کولو انو اکثر پوندی وچی وینو نبی علیہ السلام فرمائل ویلن للعقاب من النار حلاکت دے ہاگا پوندو دا پارا چہا گئی وچی پاتی چیوی پورا او دس کولی نبی علیہ السلام ورطو فرمائل نو دمرا سخت تاکید پر آگلے دے نو دا دغ وجنا دا خپو وینزل چی دی دا فرض دی ففرض طہارت غسل الاعضاء الثلاثه ومسح الراس فرض پا طہارت کی دا اوداس فرض چی دی نو وینزل دا درے اندامونو دی او مسح دا سر دا نو بیا فرض پڑی رو مانو سر رازی پا مانا دا قطع سرا پا مانا دا بیان سرا پا مانا دا تقدیر سرا پا مانا دا حد سرا لکا پا مانا دا قطع سرا چی راشی فرض پسو مانو سر رازی لکا پا بیان سرا لکا اللہ رب العزت فرمائی قد فرض اللہ لکم تحلتا ایمانکم یعنی قد یعنی بین لکم کفارت ایمانکم بیان اکل اللہ تاوستا کفارت ای دا قسمو یا پا مانا دا تقدیر سر لکا فنصف ما فرستم یعنی قدرتم پا مانا دا اندازی سر و تقدیر سر پا مانا دا حد سر پا مانا دا قطع سر نو دا طول دا فرض پا مانو سر فرض پا مختلف مانو سر رازی بے دا فرض تعریف دادے چی دا ثابت وی پا دلیل قطعی سرا نو دا تعریفات دا سو ہمیز دا کئی دادا لذا بیانو ما دا فرض تعریف دے فما ثبت بدلیل قطعی لا شبہت فیه و حکم ثواب بالفعل والعقاب بالترک بلا عذر والکفر بالانکار فی متفق علیہ فرض چی دی فما ثبت جدا ثابت وی پا بدلیل قطعی پا دلیل قطعی سرا لا شبهت فيه بدك اذا شك شبه نوي ده په قطعیت کې خام ده په قطعي ثبوت قطعي دلالت کې شک شبه نوي حکم څه ده او حکم ثواب بالفعل حکم ثواب ده په قول سره او العقاب بالترک او عذاب ده په پر اوسر سره بلا عذر بغیر د عذر نه والكفر بالانکار او کافر کېږي انسان
انسان کافر کیگی او انکار کولو سره سره د فرض نه انکار وکي چې نه منم دا سره کافر شو. د واجب تعریف والواجب ما ثبت بدلیل فيه شبهه. واجب هغه دی چې دا ثابت وي په داسې دلیل سره چې په دکې شبهه وي. دلته غیر مقلدین سوال کوي تاسو باندې چې په یو شیز کې شبهه رااله. یو حدیث شریف کې راځي چې من وقع فی شبهه دی او دا شانته کیسې الفاظ دي وقع فی الحرام یا داسې نور مختلف الفاظ سره دا حدیث شریف ذکر کوي تاسو ته دے جواب بتا سو تا کہ وہ یاد ساتے کہ دا واجب پا ذات کے شبہ نہ درا گلے بلکہ دا پا وجوب و سنتیت کے شبہ دا. بعض فقہاء کرام فرمائے جی دا واجب دے و بعض فقہاء کرام فرمائے جی دا سنت دے. دا پا ذات کے شبہ نوی خواہ لکا دا ویتر ببارک امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائے چی ویتر واجب دے او انور امامانوی چی ویتر سنت دے. دف ذات کے حسب بنسترے باقی دے دف وجوب و سنتیت کے علماء کرام اقوال ذکر کبھی. نو دا واجب و تعریف دارے ما ثبت بدلیل فی شبہ تن. دا شبہ تعریف تاو سوشو چی شبہ نا مراد فزاد کے شبہ نوی دا دف سنتیت و وجوب کی دا فقہ کرام اقوال مختلف بھی. حکم اسے دے و حکمہ کا حکم الفرض عملا لا اعتقادا. حکم گورا دا فرض پشان دے عقیدہ کی نہ دے خطا تر دے پورے لائیو پرو جاہدو چی نہ کافر کی گی انکار کرو ان کے تدنا سنت تعریف در تکی و سنت مواظبہ علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما ترکی مرتن و مرتنی. سنت حق دی چی نبی علیہ السلام پی ہمیں اشوال اکڑے بھی سرد اپرے غسلو دے یوزل وزلنا. حکم ایسا دے و حکم سواب بالفعل والیقاع بالترک فلہدا. حکم ثواب دے پکولو سرا او عتاب والعتاب بالترک وملامتیا دا پر غسلو کی پسنتی مواقعدہ کی. والمستحب چی دی چی ما فعلہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم مرتن چی نبی علیہ السلام کلیو یو زلد وزلا و ترکہو احرا و بید پریخی و ما حبہ السلف او خگن لیوی سلف صالحینو فقہاء کرام و صحابہ کرام و حکم ثواب بالفعل حکم ثواب دے پکولو درا و عدم العقاب او نشت دے عذاب پا دمانے بتر کے پا دے بانے رضب پر غسلو بانے. دا مباہ تعریف در دکی والمباہ ما یخیر العبد فیہ بین الاتیان والترکی. دا مباہ کی دا انسان اختیار مند بھی ککویو کپری دی حکم اسے دے نپا کی ثواب شو نپا کی عذاب سرے. او حرام تعریف دارے چی ما ثبت نہیو فیہ منم دا ثابت وی پا منی سر علاقہ دا کار بنکے حرام کار نمان کلی ثابت وی پا دا سی دلیل سر چیز آغا مخالف نوی و حکم و ثواب و بتر کل اللہ تعالی حکم اسی جے دے دا پا پریدی دا اللہ دا پارا او عق ول عقاب بالفعل کچادا کارو کو دا پی گنانگاری گی والکفر بالاستحلال او انسان کافر کر جیگی کر سوک دا سو کی دا حلال گنی. دا مکروہ تعریف ما ثبت النهی فیه ما العارض دا ثابت وی پتا سی دلیل سر خوش دا سر دلیل مخالف دا اباحت ہم موجود وی و حکم و ثواب و بتر کے حکم دا دے چی پریدے بے او خوی رفا کے دا عذاب سرے خو انسان پہ نکا پھر کی کسو کی حلال گنی. نو دا تک کارونا جی سمرہ کارونا پہ دنیا کی کی گی پتے کی بوی. نو دا فرض و تعریف ہم تاستاو سو وشو چی فما ثبت بدلیل قطعین لا شبہت فیه. اس رازو والمرفقانی والکعبانی یدخلانی فی الغسل یا فی الغسل سنگلے مرفقان سنگلو تولے کی پمیم دا کسری او دفا دا فتح سرا مرفقان او سنگلے والکعبانی او گٹے دخپو دادوان داخل دی پا غسل کے عند علماء انا سلاست دی پنی زمانگ دا درے والی مانو مانی زمانگ دا درے وانا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ امام محمد رحمت اللہ علیہ دے درے والا ہوئی چی دا سدی دا سنگلی دا پا غسل کی وینزلو کی شامل دی. خلاف ثابت دے چاہتا لے زفر رحمہم اللہ امام زفر رحمت اللہ علیہ برمائی چیز نبی وینزی ولی امام زفر رحمت اللہ علیہ دلیل پیش کئی کہ کعبین
او دا مرفقان چی دی دا پا غسل کی نی داخل اغم دلیل پیش کئی چی اتم سیام الاللیل تاسو روجو نیسی اتم پورا کئی تاسو روجا در دا سپی پوری نو گوری دا شپا دا روجی پا حکم کی داخل ندا نو دا خشاند کی دا مرافق پیادینو کی او کابین پر اجلینو کی نی داخل نو جواب دا دے چی غایا پا مغایا پا دو قسم دا غایا مغایا پا دو قسم دا یو ها غایا مغایا چی جنس یو ها غا دے چی غایا ما قبل دا مغایا دا جنس دا زنیوی نو بیا با دا پا دا کی شامل وی او کچری دا جنس ننوی بیا با پکی نوی شامل لکا اتم سیاما الاللیل کی اس غایا پا مغایا کی ندا شامل دا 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 جنس ننو دا کنا پورا کئی تاسو روجہ در سو وقت پوری دشپے پوری نو زکا لیل چی دے در روجی در جنس نخونه دے زکا چی روجہ بسکی نیسی در رجی بینی سی نو لیل در روجی پا حکم کی داخل خونه دے کنا او کم چی لاسونا سنگلی دی مرافق او مرفقین دی او یدین تاشان در کابین پر جیلو کی نو دا خو وہ سنگل د انسان در لاس در جنس ندے او کنا دے او دا شان تا کی دا گیٹھے دا خپے دا جنس نہ دے او کنے نو دا دا جنس نہ دے نو کمی غایا چے مو غایا دا جنس نہ وی نو دا بدے حکم کی شامل وی حکم چے نہ وی او پکے نہ وی شامل والمفروض فی مسح راس مقدار الناس یتی او پسر پ مسح دا سر کی فرض مقدار ہا اندازہ دا تندیدا دے بارے کے من سر روایت چے دے چلی ماروا چے کم روایت دے چے معیرہ ابن صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی نبی علیہ السلام آتا صحابہ تا قومن نبی علیہ السلام راغے یو دکلی یو آغازی تا چلتا پکی خلق خزلی غرزوی او خپل کورا کر کٹاو مثال خبر یا دیران نبی علیہ السلام راغے یو تجزیتا فبالا تشاو دس ماتے ہوکو و توزعا او دسے ہوکو و مسحا لناسیتی ہی و خفے ہی و نبی علیہ السلام سوکلا مسے ہوکلا لپا تندی بانی او پا موزو باندی نو علماء کرام دا احنا فرمائیں چی دا مسے مقدار پا سلسلہ کی ومسحو برؤوسکم دا آیات چی دے دا سیشے دے دا مجمل دے او مجمل دا بیان دا پارا محتاج وی نو دا غشان تا کی نو نبی علیہ السلام سوکلا پا تندی باندی مسوکلا لکا حدیث شریف امام مسلم رحمت اللہ علیہ روایت کرلے دے چی ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم توزعا فمسح بناسیتیه وعلی الامامت وعلی خفیه نو سلورم حصہ تا سر چی منگوائیو دا پا مسح کی دا صدا دا فرض دا نو سبانا بس سبا بسابق وائیو سنت دا توہارت پاو دس کی سمر سنت دینو دا حاغی وضاحت بکو نو نن درس کی دا او داسا فرائض بیان شو چی پاو دس کی سو دی سلور فرض دی او داشان دا کی دا فرض تعریف پکیو شو دا سنور بازی اہم خبر محی ترالی نو کوشش کوئی سبق ازدہ کوئی اللہ پاکم خوشحال ساتا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.